السلام علیکم څنګه کولای شو یو ایس بی سټوریج په کمپیوټر کې بند کو ګوري دی چې تم ډیر پامی یو ایس بی سټوریج یعنی ځینې خلک د کمپیوټر منیج نه یو ایس بی فورت غیر فعال کوي هغه یو ایس بی فورت غیر فعال کیږي هغه نور ایکسټرنل ډیوایسونه لکه ماوس پرنټر کیبورډ دغه ته کار نه ورکوي کنه موږ وای نه یوازې لکه خارجي هارد ډیسک چې هغه سټوریج ولري مقصد ده بس یو ایس بی مثال فلش وي میموري کارت وي یوازې دغو ته کار ورنه کړي چې هغه سټوریج کوي نور باید فلش ته کار ورکړي کیبورډ ته کار ورکړي نو داسې یوه طریقه چې دا به ماوس پرنټر دغو ته کار کوي فقط یو ایس بی سټوریج یا فلش میموري ته به کار نه ورکوي یعنی یوه طریقه ځینې خلک کاروي لکه د کمپیوټر منیج ته راځي که نه یا د رایټ کلیک یا ډیوایس منیجر ته کنټرول پینل له لارې راځي که نه یا ایڈمنسٹریٹیو ٹولس نہ کمپیوٹر تا داخلی جب کام ایم جی ایم ٹی ڈاٹ ایم ایس سی آل تا کمپیوٹر منیجمنٹ سسٹم دا یا بیا ڈسک منیجمنٹ منیجر تراجی اول تا یو ایس بی پورٹو را ٹول بندائی خدا سی کار نہ دا زکا دا سی کار نہ دا سکل استاس دا ڈسیبل کوئی دی کی ٹول پورٹو نہ ڈسیبل کی جی با دی کی ماوس کار نہ کئی پرنٹر کار نہ کئی نو چنگ بدا کار کو پار اگزامپل زا زب یو پلش ورته واچوم کمپیوټر ته اوس پلش ما سره کار کوي زیچ کو پلش له ما سره کار کوي او زدا اوپن کولای سم و زه غواړم چې دا داسې ډیسیبل کړم چې نور ډیوایسونه له دې پورټ نه استفاده وکړي یوازې پلش میموري کارت ایکسټرنل هارډ ډیسک دا بند سي نو د دې لپاره به تاسې زه یو لنډ خبر داسې ده چې دا موږ له ریجیډیټ نه کوو هغه ته ډی بی ډیټابیس هم وایي ځکه هغه سټوریج کوي هغه زموږ ډیټا سټور کوي هغه ډېر عجیبه کارونه کوي ریجیډیټ د لکه لیمیټ ټایمونه سافټویرونه سي دي ټول ډیټا مالته سټوریج کوي ټول هر څه چې کوو دا ټول په رجسټري ډیټا بیس کې سیو کیږي دا په خپل ډیټا بیس ده صحیح سو نو دلته به موږ دا څنګه ډیسیبل کوو د دې لپاره به راځو موږ دلته بیا به راځو رن ته او دلته به لیکو ریجیډیټ کله چې ریجیډیټ تاسو سره اوپن شو دا ریجیډیټ تاسو سی ایم ډی لارینګ ویلیو چینجولی سی خو هغه طریقه به انشاءالله وروسته وایو بیا به څنګه کوو په دې لوکل ماشین به کلیک کوو او بیا به سیستم ته راځو او په دې کې به کنټرول سی ټو ون ما سره زه ګورم کمپیوټر کې ما سره ایچ ډرایو شته که نه نو زه څه ورکوم دا به را سره اوپن کړم بیا به تاسو راسئ دلته سرویسز ته به راسئ کله چې سرویسونه اوپن کړو بیا به راسئ ډاون ته ډاون ته ټولو پای پای ته به یو ایس بی سټوریج ته راځئ یو ایس بی سټوریج ته چې کله رالی دلته ګوري دا مکمل فاصله به وای دلته لوکل ماشین ته به ځئ سسټم ته به ځئ کنټرول سیټ ته به ځئ سرویسز ته به ځئ یو ایس بی سټوریج ته به ځئ نو سټارټ کې به بیا د درو پجو باندې څو ولیکي څلور ولیکي او بیا به څوړ کوي اوکے به کوي له دې کولو سره به سټارټ کې د درو پجو څلور سره به یو ایس بی کار پریش دی پهلم کمپیوټر کار کوي ستر سره صحیح سو اوس کدا ریفریش کوم زرا زم یو ایس بی باسم خو یو ایس بی سکله داخله کوم ساوند به د پورته کېدا کوي خو بیرته به ریلیز کوي د ریمو ساوند به ګډ ورسره کوي ډبل ساوند کوي یو واری واخلې دوم ځالي بیرته ریلیز کوي دا یو طریقه ده چې یوازې پلش به بیرته کار نه کوي نور به ټول ایکسټرنل ډیوایسونه چې له یو ایس بی سره وصل کیږي هغه به کار کوي بیرته سمولو لپاره به بیرته دلته راځئ رجسټری ته او دا سټارټ په ځای کې ستاسو راغلی اصلي لوکل ماشین ته بیا دا سیستم خلاص کړی دی کنه دا نټس ورته وایي کنه کنټرول سیټ سرویسز یو ایس بی سټوریج ته راغلی اصلي بیا به د دې سټارټ کې به د څلورو په ځای درې ولیکي او بیا به چیک اوکے به کوي نور به دا کلوز کوي پلس یو ایس بی به یې وباسو او بیرته به یې له سره داخل کړو او دا ځل به یې پورته کوي